زمر استاسی په مقابل کې د افغانستان او زمر استاسی د دین او وطن دشمنانو دومره زیات کوشش کړی دی، دومره زیات هڅې کړی دی، دومره زیات امکانات په کار اچولې دي چې څنګه موږ او تاسو یو پر بل باندې بې اعتماد کی، یو پر بل بې باوري رامنځته کی زموږ استاد په منځ کې. او تر ډیره حده په تیرو لسیزو کې په دې باندې توانېدلی هم و. نن به موږ او تاسو کار کوو، کوشش به کوو چې په هره برخه کې یو محصل وي، د دینی علومو طالب وي، د عصري علومو طالب وي، دا باید اوژه په اوژه ودرېږي چې هم د دې ملت هغه خدمت وکړي چې په دینی برخه کې ضرورت ورته لري، هم د دې ملت په هغه برخه کې خدمت وکړي چې په دنیوي اړخ کې دوی ضرورت ورته لري. زما خو مشوره دا ده د افغانستان و ټول اولس ته چې دوی باید خصوصا پلرونو ته کوشش وکړي چې په هر کور کې یو د دینی علومو طالب، یعنی یو زوی د دینی علومو طالب کې، یو د عصري علومو طالب کې، په عصري کې هم یو ډاکټر کې، یو انجینر کې، یو د یو بل مسلک لپاره، تر څو په هر کور د هر کور څخه د وحدت ناره راپورته شي، تر څو د هر کور څخه د یووالي ناره راپورته شي. او هغه کار، هغه د دشمن هڅې چې کړي دي، هغه ټولې په اوبو باندې لاهو کړو. دا خپل ترمنځ تفرقه، خپل ترمنځ بدنیتۍ، یو پر بل باندې بې اعتمادي، یو د بل مخه نیونه، یو د بل په وړاندې اعتراضات وړاندې کول، دا ذهنیت نور باید ترک سي. او د هر کور څخه داسې یو نسل الله جل جلاله راپورته کی چې هغه د افغانستان د اولس په هر برخه کې خدمت وکړای شي. نو الله جل جلاله دی د افغانستان و اولس ته و ټولو مشرانو ته دا توفیق ورکړي چې په دې برخه کې کار وکړي، نوی نسل په داسې یو فضا کې وروزي چې هغه تیر څه ټول هیر سي، او د افغانستان په نوي پرمختګ کې بیا دوی په ښه میړانه باندې هر اړخیزه هڅه وکړي. او امیدوار یو انشاءالله چې فضا برابره سوې ده، هغه تبعیزونه چې مخکې د پر علمي او تحصیلي برخو کې سره ویشل سوي وه، یا دا تبعیزونه موجود وه په قومي، لسانی او سمتی برخو کې کم تبعیزونه موجود وه، کم عداوتونه موجود وه، کم یو پر بل بې اعتمادي موجوده وه، هغه نور انشاءالله د منځه څخه تلونکی ده. تاسو ځوانانو ته یو ښه فرصت، یو ښه فضا رامنځته سوې ده. اوس تاسو مسؤلیت جوړیږي چې په دې وخت کې تاسو په ښه صداقت، په ښه اخلاص، په ښه متانت باندې ودرېږي، او د دې خپل کړېدلي اولس د زخمونو د پاره پټۍ وګرځېږئ.